بسم الله الرحمن الرحيم فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم الرؤوف الرحيم انزم سفارة دو سورة نساء آيات نمبر 55 انزم انزم پنزوستم آيات نمبر دو سورة نساء انزم سفارة فَمِنْهُمْ مَنْ آمَنَ بِهِ وَمِنْهُمْ مَنْ صَدَّ عَنْهُ د دې آیت مبارک نه ما قبل آیت مبارک او دا غي نمخ کې دا آیتونو کې دا کتابو د مسلمانانو سره او د محبوب علیه الصلاة والسلام مبارک سره د زده او د عناد دا غي ذکرو چاغه کی تذکرہ او هغه عملی قبیح چاغه زد او عناد او حسد هغه د یهودو تذکری او د آیت مبارک کی اوم د یهودو نه د بعضی خلقو تخصیص او په ایمان سره او د بعضی آغا ذکر دا جانم سر کولی شی چھ داغی دوانو تعلق ام داغا دا یہودو سرد نو ما قبل ایتونو کی آغا تعلق ام دا حلی کتابو نا دا یہودو آغا تذکری روانی دا ایت مبارک کی ہم ما قبل ایت سر دا ایت مبارک ربط و تعلق ام دقا دے باری تعالیٰ فرمائی فمنہم من آمن او بعض داغینا پس باز داغینا من اغسو کامن چی ایمان رو بیہی کے دریہا زمیر مرجا چے آغا انبیاء کرام علیہ الصلات و سلام چاہی تلی گلی شیو یا غی تراجی دے زکا مخ کی ذکر تذکرہ لاغیم شا او یا دلی بہی کے دلی ہا زمیر مرجع چی راغا کتاب او الکتاب کی علی پلا معادی و مراد تینا تورات تونو دلی بہی کے دلی ہا زمیر مرجع بے امدقا تورات تو گئی نو پس باز داغینا مناسو کو آمن چی ایمان روڑے بہی پاب ومنهم او بعض داغینا من اغسک صد عن چاغی منشیو داغین یعنی ایمانی نو روڑے بعض داغی اہلی کتابونا اغسکو چا ایمانی روڑے ہوں لکہ عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالی عبداللہ ابن سلام ودلتا یو سوال کیگی چی آئے دا علی کتاب و ایمان دا یہود پا تورات باندی او دا عیسائیان و نصارا و ایمان بالانجیل نو سو نوچے سنگ پکارو غشان نا سنگ ایمان پاگی باندی پکارو مخ کی تیسیو آشان دا ایمان نو وکفا او کافی دیں بے جہنم جہنم ددید فارق کاپی دے اغا جہنم یعنی کاپی دے ددید دی انکار پا وجبان دی چھ ددی سلو عیوست چھ دے اغا جہنم ددید سعیرن بریدن کے او سخت عذاب بولا باری تعالیٰ پا جہنم کی بیدی تور او سنگ عذاب بولا ورکی اور پسیل آیت مبارک کے دادی ذکر آلوات باری تعالیٰ فرمائی ان اللذین بشکا کسان کفرو چی کفری بے آیت نازم ان فیتنو باندی سوف نسلی دیر زرد نسلی چی داخل بکو من اغیل راو یا نسلی مگو ابگرزو من اغیل را نارا چی دا نسلی
mana no nukhiluhum pamales ya nuslimu bagar zomnga gilara nar orda janam kullama har kalachai nadijat usuzai juluduhum aga sarmani dagi badallahum babadal qagila juludan sarmani ghairaha ilawa dagina wali liyaduq alazab da farde chu sakwai tazab chai bandi usakwa azab lar deet mubarak tafsir ke mufassirin uder aqwal zikr kadi chidayat mubarak ki bari tala farmai der zar da chu bagar zomang agilara aur da janam awar kala cha aur da janam dadi wa sarmanu lara usadai نمنګ بداغي سرمنو په ځای باندې نور سرمنې دې تر اواچ دې زبان دي تفاسیر ذکر کړی دي چې د قیامت په ورځ باندې به یو جهنمی یو جانی 70,000 اویا زره سرمنې دا به هر ورځ یو ورځ کې دا درې سوزولې شي اویا زره جامع البیان هم دا روایت ذکر کړی او دې ځای باندې بیا لوستما الوسی رحمت اللہ علیہ تفسیر روح المانی کی تفصیلن بحث کرے دے چھے دے دے سرمنی بسنگ اسو سوالیش بعضی تفاسیر رو دا ذکر کری چھے دا سرمن بد دی دا دا با اسو زلیش اسو زوالیش یا با اعادہ دا دی سرمن دوبارہ کے والیس دا سرمن بے سوزی بیا با جوری بیا با اور جانم بانی سو زوالیش او یا دویم قول پا کدوم سیرینو داده چه دا سرمن به سوزوله شی و نوی نوی سرمن با دیدیو دا جسم دا بازی اجزاو نجوریگی نو آغا با سوزوله شی نو هر ورز با اویا زر سرمن دی بانی بدلیگی و سوزیگی با هر ورز روزانه دا با دیدی عذاب دا با دیدی عذاب باری تعالی فرمایی چه دیدی و سرمنی با موسوزه و بیا با بدلو داغی آغا سرمنو لرا بغیر داغینا دفار دی چی دیو سکی آغا عذاب لرا دا سی عذاب رویتو کی رازی چی دا قیامت فورز باندی با دی جہنمیانو دا جسم دمرا غٹ کی باری تالا دمرا دا جسم بور لدا قیامت فورز باندی جانم تا دو دخون لپس بور لدا جسم باری تالا دمرا غٹ کی چی تیز رفتار والا اس بعضی روایتو کی 300 او بعضی روایتو کی 350 چی درینیم سوا ورزی یو تیز رفتار والا اس منڈوی داغین سیوا با دری جسم اللہ فاک دری جانم دا اورتا سیوا کی او د دې ود دې یو ولینا د بل ولي په مابین کې به دومره فاصله روایت کې راځي چې آی کی به د غرونو په مقدار باندې هغه محل اغزې ولدا جوړېدل شي دومره ولدا جسم باری تعالی غټ دومره واخونو مقدار هم د تفاسیر کې ذکر دی چې ټول بور الله پاک غټ کې د پاره دی چې هر حصہ د جانم هغه آزاد دی ته ملوش دی ته ملوش سخت عذاب به ویل تدی چې یو ورځ باندې دومره سرمنی بیا د دې سوزول شدې تخپل باندې غور او فکر وک نور فکر دا وجه دا ده چې خو دلته یو قاعده یاد ساتي د آیتونو چې کوم ورود او مرید خاص وي و حکم عامی تا الى یوم القیامت نو کدلتا دا یهودو دی ما قبل آیت کی تذکرہ دا و داغی داغت تذکری پسیل متصل داغی دا فار دلتا دا عذاب آغا تذکرہ خو تعلق یغی فوری خو حکم خاص الى یوم القیامت فوری نو کم خلق چی دا انبیاء اکرام علیہ السلام دا نبوت و رسالت تا انکار کی یا کتب و سماوی نوان نو داغو طولو دا پار بدا عذاب بیا پا جانم کیوی جانم دل تا صرف یو مسئلہ بلدہ
دلتا باری تالا فرمائی چی دیل ربا اسو زید دی جلودو ہم آ سرمانی دی دینو بدل لاؤ بدلی بکو منگا غیل رو جلودن غیرها سرمانی داغین علاوہ نو دلتا دی آیت مبارک کی آغا عذاب چه ورکولشی داغی تذکره دا جسم و سرمان دا قیامت فورز باندی زبانی طول تپاسی رو ذکر کری او بیا علامہ علوسی رحمت اللہ ایک تفسیر علمانی کی دی زباندی واقعی میں ذکر کری چه دا قیامت فورز باندی با دا باری تعالی دربار او دا باری تعالی پا اولاندی باندی با اولاندی باندی دا جسم جسم دا دی روح سر جگر شروع ورطبوی گورا چه تا دا گناہ نوے کلی نو نن بزستا سر پا تکلیف کی نوے تا سر وزب دے تکلیف کی نوے ستا پا وجہ باندی نن ماتن تکلیف ملائی زکا دا جسم دا تکلیف پا وجہ باندی دا مسلم دے تکلیف دا جسم لا چه جسم تا او روح تا دا جسم عذاب او تکلیف مسلم دے عذاب دا روح لرا علاکا چه خپلا بانی سوجو که دا چای یو اندام تا تکلیف وی دا روح تیم تکلیف بیاراب بیاراب جسم تا راحت وی روح تیم راحت بیا با روح ورطا چه دا خبر ورطاو که دا جسم ورطاوی چه نا ما تا چی تکلیف ملاوی گی و دا عذاب و زمان دا سرمن چی سوزی دستا پو وجبات دستا پو وجبات زکا وی جسم تب دا روح جسم بروح توی کتنوی زما مثال خود اسجار و احجار و پشان دا کانو ونو پشانو دا گناه چی شوی دا ما بانی ستاف و وجبانی شوی دا زکا چیت زما دا جسم دا جدا شولی عمر گرال لبیا ما گناه خود نشو دی با یو بل سر جنگ شروع باری تعالی با یو ملائک تحکمو کی چیز دی پا ما بین کی فیصلہ ہو ملیک بوی دری پوڑان دی باند یا بعضی روایتو کی رازی چی اگر صورت با بیان کی و بعضی روایتو کی رازی چی ندری پوڑان دی باند با حقیقی یا حال دی تاو خوالش چی روایتو کی رازی فا اگر ورز باند با اگر ورز باند یا ورکوٹ قد والا او یو آغا با پخبو بانی مازوریم یا آغا با راش او یو با رون کس وی رون کس وی آبا یو باغ تدی داخلش چی او با گروه دیو باغ نبادی بازی رویت تو که مطلق فل فروت سمر راغل ده چی جمع سمرات رازی او بازی رویت تو که انگور زکرم باغ دا با ارتووی چی یر دا بوتو که دا میوه دا خوزو رسم دارون با ورطاوی چه تن او رسی ما تا خوخکاری بس زبا در تکینما او تا زمان دی اولو تراو خیده زبا دی ارچوت ما تا خوخکاری نستا خوکم از کم نظر کار کن نو آغا با بیا اوچت که و آغا با آغا میوروش ملائک با دینا تا پرسو که دی جسم و روح تا بوی چه دی که گناه دا چا دا دا بوی دوان زکا که دارون نوه نو دا ورطا دی میوی تا نو رسی نو او کدانه می نلون خدا می ونه شورا شکول لحاظ پدی کو دوانو مجرمان دی ورته وی د قشان پدی جرم د گناه کی دوانه تاسو ګلانګار ای بخپل د خبره باندې قائل شي او داغه وجب باندې با بیا جسم او روح ته دوانو کی جانم کی بیا عذاب ملایبی عذاب ربی ان اللہ بشک اللہ فاک کاند عزیزا غالب حکیما حکمت والا ذات والذین واکس آمنو شیمانی روڑے وعمل الصالحات وعملی کڑے ویلی نیک عمالی کڑی سندخلهم دیر زرد چمنگ بداخل وائل را جنت ان جنت تجری چبائیگی ممنتات یل انہار داغین لاندی نہرو خالدین احمیشوی فی اپائک ابد ابداً امم مانا ہمیشہ سنچ مانا دازلی ابدی راز بیا دا زانتے و تفصیل دے چھے ابد و ازل کی استفارہ ازل
ته تاسو وګوره نو عام ازل هغې ته وایي چې نه د هغې ابتدا معلومه وي او نه د هغې انتها. که موږ وګورو کله کله د دې جهنم د عذاب دپاره او یا د جنتیانو د جنت او دخول نه پس د هغې په تذکره کې ابد راغ. نو چونکې جهنم او جنت چې دی جهنم او جنت دا خو قدیم نه دی ځکه همیشه به وي خو د همیشه نه خو نه دی. اوازلی هغې ته وایي چې هغه د همیشه نه وي او همیشه وي نه ابتدا معلوم وي نه انتها معلوم. نو کم مس کم که د جنت او د جهنم ابتدا موږ ته معلومه نه ده نو ابتدا خو یې باری تعالی ته معلوم نو والله پاک وجود ته راوسته دای فرق دی مختصر. نور علماو کې اقوال نقل کړي دي لهم دغه جنتیانو دپاره به په هغه جنت ازواجن بی بیانی به وي مطهرتن پاک د ازواجن دپاره دا مطهرتن صفت پاک دامنې بی بیانی دې زبان علماو لیکلي دي چې یا د دې نه مراد دغه حورې دا فاکې حورې به ورته باری تعالی ورکړي او بیا په دې کې علماو لیکلي دي چې دنیایي بیبیم پکې شامله ده خو قشر د دې چې دا نیکه صالحه او جنتی وي نو د قیامت په ورځ باندې به هغه د جنت د حورو دا سردار باری تعالی او دغې زبانې تفاسیرو دیم ذکر کړي دي چې کله دنیایي بیبی د دنیایي یعنی دنیا کې د خاوند لره تنګوي او خبر یې نه مني نو بیا هغه بیبیانې د جنتی دپاره چې کومې حورې باری تعالی جنت کې ګرځولې هغې ورته بددعا کوي سخته بددعا چې تا خو تا سره یې د یو څو ورځو میلمه دی موږ لره روان دی ته ده لره ولې خفه کوې ولې زور یې هغې ورته بددعا کوي او چې کله دا خیال ساتي هغې ورته دعا کوي نو د نیکې صالحې او د خاوند خیال ساتونکې بیبي ګوره د جنتیانو د هغه حورو دعا یې مخ او چې صالحه نه وي او د خاوند تابعدار نه وي نو د هغوی بدوای مخ وندخلو او داخل بکو منگا غیلا غیلا ظلیلا آغا سوری گن سوری یا دا مانے لکلی دا علماو چه ظلیلا ظلیلا آغا سوری پا سوری کولو سرا و دا گن مانے دا دے چه جنت کی با ال تخبا چونکی نور پا دے مانا نئی چه دلتا نور وجبانی سوری تا مختاج کله کله بعضی کسان ډېر اونې او باغات خوښوي نو د هغه هغې هغه سایې به وي چې جنتیان به هلته خوشحالېږي بېده ایمان. بسم الله الرحمن الرحیم فمنهم پس بعض د هغې نه هغه څوک عمل چې ایمان یې رو می په هغې باندې ومنهم او بعض د هغې نه من هغه څوک صد عن چې منه شي او د هغې نه وکفو کافی د بجهنم جهنم هغې لره سعیرن سوزونکي ان الذین بشک هغه کسان کفرو چې کفر یې کړ ویت نظم فیتون باندې سوف ډیر زر دچ نسری هم او بغرز واغی لنا نار اور جان کله ما هر کله نو دجت او سوزای جلودم سرمنی دا غیبت الله بدل بکوم غی لرا جلودن غیرا سرمنی بغیر دا غین یدو قل عذاب د فار دچ اوس کی ای ازا ان الله مشکل فا کان د عزیزن غالب حکیمن حکمت والا والذین کسان امر شیمان رو عمل الصالحات عمل کړي سندخلهم ډیر زر د چې موږ به داخل کو هغې لره جنات جنتونه تجري چې بهیږي به تحت الانهار د هغې نه لاندې نه و خالدین همیشه وي پاک ابدا همیشه لهم د هغې دپاره و فیه پاک ازواج بیبیانې مطهرتن پاک وندخلهم داخل بکوم هغې لره ظلا ظلیلا هغه سوري ګڼ